دا هم زمونږه پریکټس شروع کیږي اوس صحیح دا پکچر پریکټس دی نو دغه ټول هغه ورډز دي چې موږ تاسو ویلي دي صحیح ده نو زمونږه نننی لیکچر چې دی هغه پریکټس باندې دی او پکچر پریکټس دی یعنی موږ ټول هغه درس چې موږ ویلې دی هغه دلته موږ ان شاء الله به کور کوو صحیح ده موږ سره پکچرز دي موږ به د هر یو پکچر کوشش کوو چې د هغې نوم واخلو صحیح ده نو راځو یو هایلایټ کوو د هغې په باره کې به خبرې کوو صحیح ده دلته وګورئ دا موږ سره څه شی دی دې ته ویلی کېږي ډور موږ ویلی دی چې دروازې ته وایي دا موږ سره ده ټاپ صحیح ده نریکه ده صحیح ده همدارنګه موږ ویلي وو چې دا ګوډۍ ده ډول صحیح ده او ورسره په څنګ کې دغه چیر دی چې دا موږ ویلی کرسۍ ته ویلی کېږي صحیح ده همدارنګه دا پیشو دی کیټ صحیح ده کیټ همدارنګه دا نایف چاقو یا چاړه صحیح ده سویټ خوږ یا چاکلیټ همدارنګه پن قلم ته ویلی کېږي صحیح ده همدارنګه ساسر موږ ویلي چې کاسا یا کانډول صحیح ده دې ته موږ پاټ ویلی وو صحیح ده او همدارنګه دې ته موږ باټل ویلی وو صحیح ده دغه کلر چینج کړم چې تاسې ته په اسانۍ سره هایلایټ شي او دغه پیاله ده موږ سره صحیح ده او دا موږ سره ګلاس دی او دغه موږ سره امبریلا ده صحیح ده او دغه ټول پارټس دغه کم دغه لوښي چې دي او شیان چې په ایښي دي د پاسه دې ته موږ ویلی شو ټیبل صحیح ده دا موږ سره میز دی صحیح ده که نه دلته ټول هغه ورډس دي چې کوم موږ ویلي دي همدارنګه دلته راځو دلته وګورئ موږ نه دا پاتې شوي دي چې دا موږ سره اپل دی صحیح ده مڼه ده او ورسره په څنګ کې اورنج هم دی مثال دغه کچن دی صحیح ده مثال دغه موږ سره څه شی دی اورنج تاسې فرض کوئ صحیح ده همدارنګه دا موږ سره دی وال دیوال دی صحیح ده دا موږ سره څه شی دی دیوال ټول هغه ورډس دي چې په ډبلیو سره شروع شوي وي وال دی موږ سره همدارنګه وومن ښځې ته ویلی کېږي او وینډو کړکۍ ته ویلی کېږي صحیح ده نو دا هغه ورډس موږ سره همدارنګه په دې بل پکچر کې موږ سره راځو دلته خبرې کوو څه صحیح ده چې په دې کې موږ سره څه شی دي پکچر پریکټس دی صحیح ده نو موږ دې کې بعضې ورډس دې کې موږ کور کړه راځو اوس دغې ته چې دا موږ لږ بل لیکچر کې موږ په دې خبرې کړې چې ته ویلی کېږي فن پکې ته ویلی کېږي دا موږ سره کلاک دی صحیح ده دا موږ سره سټار دی ستوری او دا مکمل چې دی موږ سره بلیک بورډ دی او دا موږ سره ټیچر دی صحیح ده دا وومن چې ولاړه دا موږ سره ټیچر دی دا موږ سره سټوډنټس دی صحیح ده سټوډنټ او سټوډنټ چې دی دغه چې پې ناستی کرسۍ ده دې ته ویلی کېږي څه شی چیر دا موږ سره بک دی صحیح ده او دا موږ سره رولر دی دا ورسره موږ سره وینډو ده صحیح ده دا ټول درسونه موږ ویلي دي خو د دې لپاره د ریویو دی نو تاسې باید دا زده کړئ ذهن ته مو راشي دا ډور دی موږ سره صحیح ده او دې ته موږ ویلي چې دا موږ سره څه شی دی ډیسک دی صحیح ده همدارنګه دا موږ ویلي چې دا بیګ دی او دا موږ ویلي چې دې ته ویلی کېږي پنسل صحیح ده دا ماشوم چې په لاس کې نیولی پنسل دا ته ویلی کېږي رابر پنسل پاک چې ورته موږ په عامه اصطلاح کې وایو صحیح ده دې ته ویلی کېږي باکس صحیح ده او دغه ټول هغه ورډس دي چې موږ ویلي دي صحیح ده که نه نو زه به وګورم که نور څه شی پکې چې درته یې واضحه کړم صحیح ده تقریبا دغه هغه ورډس دي چې موږ ویلي دي همدارنګه پکچر پریکټس دی پکچر پریکټس دی صحیح ده راځو بعضې کوم ورډس چې موږ نه پاتې شي دي اوس هغه دلته په دې باندې بحث کوو چې هغه موږ سره ایروپلین دی صحیح ده برډ دی دلته مرغۍ ده صحیح ده همدارنګه ټري چې ونه ده صحیح ده همدارنګه مکمل پکچر کې موږ سره دا څه شی دی یو ویلیج دی صحیح ده او دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره هاوس دی کور دی دا په سر یې موږ سره دې ته روف ویلی کېږي چت دی دارنګه دا موږ سره مین دی او ورسره په څنګ کې وومن ده ډاګ دی او همدارنګه بال دی دارنګه هین دی او د زنانه سره په لاس کې چې دا چترۍ ده صحیح ده یعنی په انګلیش کې ورته موږ امبریلا وایو صحیح ده او ورسره دغه چې دی موږ سره مین دی فرض کړئ دا ټیچر دی صحیح ده په لاس کې موږ سره څه شی دی بوک دی
او دې سره چې دا څنګه ته چولې دی دا بیگ دی صحیح ده همدارنګه دا موږ سره فلاورز دي دا موږ سره بس دی صحیح ده او دا موږ سره کار دی یعنی ټول هغه ورډز دي چې موږ ویلي دي همدارنګه دلته وګورئ دا موږ سره فش دي فش موږ ویلي وکنه صحیح ده او داسې نور تاسې کولی شئ دغه کوم که موږ نه پاتې شوي وي تاسې خپله وګورئ دا زمونږ دغه بوک زیرو چې و دا یې پای ده الله دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي وي او دلته موږ سره ټول هغه اخري توري دي چې ایکس دی وای دی زیډ دی صحیح ده نو که چیرې دلته وای واچو یالو ترې سازېږي یالو ویلی کېږي زیال ته صحیح ده دا و زمونږ او ستاسې پیکچر پریکټس الله دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي وي د دې لپاره چې زموږ نور هیوادوال هم وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیش لنګویج زده کړي تاسې کولی شئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او همدارنګه د فیسبوک پیج په فالو کړئ تر څو تاسې ته په وخت سره ویډیو در ورسیږي او وکولی شئ چې په اسانۍ سره د انګلیش ژبه زده کړئ مننه ښاد او آباد اوسئ الله مو کامیاب لره